يا أيها الناس كلوا مما في الأرض حلالا طيبا ولا تتبعوا خطوات الشيطان إنه لكم عدو مبين. دا مخي آيات وكم ترشو آيات نمبر 163 دي 163 وإلهكم إله واحد دا غسر ربط جوڑكا ربط دا دي چه مخي بيان شو چه معبود الله دي دا عبادت وكي دلت الله يا ايها الناس كلوا مما في الارض حلالا طيبا ما يعني سنت تاسو الله معبود وغنو نوس الله محلل او محرم هم وغني الله محلل او محرم وغني چه سيزنا الله حرام يو سيزنا الله حلال اذا حلت او ده حرمت اختيار داد الله سره دي الله چا ندي ور کړي حتى چه الله رب العالمين پیغمبر لهم ده حلت او ده حرمت اختيار ندي ور کړي سوره تحريم کې ان شاء الله راضي اتشتم سي بارکي چی نبی علیہ الصلوۃ والسلام فزان معنی شہد کل حرام کل نو بنے کل اللہ حکم راولے ہویا ایوہ النبی لما تحرم ما احل اللہ لک تا اغشے ولی حرامے فزان معنی چی اللہ سر پر حلال کری دی نو دے حلت او دے حرمت اختیار دادا اللہ سر دے یا ایوہ الناس علماء ہوئی پدے کی تو یو شرک دے چاگی تا شرکی فعلی ہوئے لے کی باقی بنے ردم دے سن رد دے اگر دا دے چ دې جاهلیت والا پس سيزونه حرام کړو جاور له حلال او له حلال نو حلال سيزونه پس ځان باندې حرام ول الله وي د حلت او د حرمت اختیار الله له ور کوي لکه دا سو ما جعل الله من بهيره ولا صائمه ولا وسيله ولا حام سوره مائده کې براش دا غي سرو قسم حیوانات په ځان باندې حرام کړی یا ایها الناس انسانانو قلوا خري بما فی الارض چی بزمک کی دی حلالن چی حلال دی حلال فری طیبن و پاک فری بزمک کی دوسری جنہ فری حلال فری و پاک فری حلال او طیب حلال ما یتعلق بالذات او طیب ما یتعلق بالکسب علماء فرق کرے دی بعض علماء وی حلال طیب یوش دی حلال طیب توی طیب حلال توی دا بس تاکید دی اولا تاکید دوی نمبر دا چی نا دا حلال تعلق دا ذات دا غشی سر دے او دا طویب تعلق دا کسب دا غشی سر دے بطور مثال زبابو یا مات چی اوریجی دی اوریجی اوریجی حلال دی زکا اللہ زمان دا پار رائستلی دی غنم حلال دی دیتا حلال بلے کی گی طویب بوز دائی دا اوریجی سر دے پخپل پٹی کی وکری او بیئی راوری ہوئی فری یہ پا بازار کی پیسو بانی والی اوزان لی وکری دا وست طویب شوی دا غا حلال اوریجی او پاک اوریجی چی دا پا بازار کی دی یا پا پردی پٹی کی دی او سڑائی پا دوکہ بانی راوڑی سڑائی پا قرار بانی واقعی یا پٹی کی دا اس حلالی دی خود طویب ننی چی طویب نشوی لحاظا حلالی ہو اس نشوی دے مانا دا نو حلال و طویب دیو بلا جدا کی گی نو یو عالم دے پسلپو کسا حلی بن عبداللہ رحمہ اللہ بوئی وی ما چی وہ قتل چی نجات پسکی دے نو ما تا نجات پدری سزونے کی اختار شو یعنی دسے نجات دا پار بڑے رامال دی و بیا مقدر غټ کارونه ما ته په دنیا کې دریخ کار شو چې دا سړی کې نو کډیر ګناګار مې نزال الله تعالی بیا معاف کړي د عمر مده نجات مې لاو شي یو باغ کې څه شه یو باغ کې د الاقتداء بالنبي صلی الله علیه وسلم د پیغمبر خدا اتباع کول او سنت اتباع کول او غلطی بستا نه کیږي په تبه کوشش کوي چې د پیغمبر د سنت اتباع وکړي هر وخت کوشش کوي چې غلطی کیږي نو دا په انسان تعریف کوي چې غلطی مدینه کیږي نمبر دا آداب الفرائض د پیغمبر اتباع کې بیا چې الله تعالی کوم فرض کړی دی هغه فرض ادا کړي نو کله ور نوافل هم پاتې کیږي سنت به پاتې کیږي خو ته به کوشش کوي چې ادا د فرایضو کوا چې دا نه پاتې نشي نو الله وی ان تجتنبوا کبائر ما تنهون عنکم نکفر عنکم سیئاتکم که تاسو پټ ګناهونه نه کوئ نو واړه به خود به خود معاف کړي نو که اتباع د پیغمبر کېدل ادا د فرایضو کېدل نو بیا به الله ګناهونه واړه په خپل باندې معاف کړي او دریم نمبر ما تخکار شو چې اکل الحلال دی چې حلال خوراک کول دا درې سونه چې خوراک حلال کې ځکه یو حدیث کې راځي ابن کثیر دل تکی د دې په تشریح کې پیش کړی دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې کله یو نوړی هم د حرام خېټې ته کوزش یو نوړی نو ما تقبل منه 40 یوما سلوی فرض د عبادت بیان قبلي سلوی فرض عبادت نه قبلي نو حلال خوړل او دارنګي فرایض ادا کول او اقتداء د نبی صلی الله علیه وسلم د دې درې سونو ډېر اهتمام پکار دی ډېر او د دې وجه دا چې حرام ګورې حرام نو معاف کی حرام به علم معاف کی چې کله د چانه دي حرام اغستې دي هغه د اجازه ونه کی دا حقوق له بعد کې راځي خی د دې سره سره یو بل عالم دی سعید ابن زید سعید ابن زید هغه وی
چی پنز سپتونا ما تا دیسی معلوم دی پا قرآن و سنت کی پنز سپتونا چی سڑا ویزا علم کم اوزا قرآن و حدیث یادو دا علم دا پارا بیا پنز اسباب دا دیر ضروری دی اکا ہر قسم علم دے قرآن دے حدیث دے فقہ دا وی پنز سی دنیا یو دا چی علم برد علم مکمل کی گی چی یو اللہ و بیجنی مارے پت الہی اللہ پی جندل دا بنیادی شید اللہ پی جندل وس اللہ ندی معلوم منتا چا اللہ سنگ ذات دے دا اللہ کم صفات دی نو بیا دوسرے خدای ناراض ولا خبر بین معرفت الہی پکار دے بیا دو نمبر چلے تو پیجن بیا معرفت دا حق پکار دے معرفت دا حق چ حق پیجن حق دے چا سر مو اخلا اکستا دا موافق سر دے اکستا دا مخالف سر دے خبر ٹھیک دا نو بیا وصل پکار دی او درے نمبر اخلاص العمل للہ بیا چ دا کم حق دی او پیجن دو دا دا اللہ دا پار بیا کا اخلاص دا عمل دا اللہ دا پار او بیا سلورم نمبر وی العمل علی السنہ دا کم عمل چ اخلاص کے اندر پیغمبر پر طریقہ بنی بیا کا او پنځم نمبر اوسره بیا اکل الحلال حلال خورا دا پنځه صفاتونه چې په کرال الله ودی په علم کې برکت هم واجی ستا په علم کې به اثر می او دا علم دې بیا علم مکمل شو الله ويا ايها الناس انسانانو كلوا خري مما ذهرنا في الارض پس مکه کې دي حلالا حلال خري کوئی ونو پاک خري حلال او پاک دا حلال خورلو تاکید دې زیات دی په کدام دا چې دا حلال خورلو په ژبانه بیا دعاګانی نه رتي راغلی دی سعد رضی اللہ عنہ راغے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تا فرمائی چی ادعو اللہ ایجعلنی مستجاب الدعوات اللہ نبی زمان پر سوالو کا چی اللہ ما مستجاب الدعوات کی زمان سوال نقم لی گی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سعد سے تولی سعد اتوب مطعمک تکون مستجاب الدعوات قرآن کے پاک تو خود بخود بس دعاگانی قبول شی خود بخود بس دعاگانی قبول شی او بیا نبی علیہ السلام دعاو قلا اللہ سعد مستجاب الدعوات کا نبی علیہ سعد رضی اللہ عنہ دعا دانی قبل دلی یہ دا پیغمبر خدا دعا مر کو شو لابل قرآن کے بال کو او ابن کثیر دلتے بل حدیث پیش کر دے جنبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی ایوما عبد نبت لحمه من السحت والربا فالنار اولا به وی کم بندہ چی دا خیر تھا دو دو سیزون نڑک شولا یو حرام او بل سد نور دا دیس رڈیر لائے یا ایوہ الناس و انسانانو کلو مما فی الارض حلالا طیبا ولا تتبعوا خطوات الشیطان تابیداری مکوی دا شیطان دا قدمونو دا شیطان دا قدمونو تابیداری مکوی دا شیطان قدمونو سری دے مطلب ہم دا دے چی دا شیطان دا پارا نظر او منخت مکوی شیطان بس دا اللہ لبا غیر راچہ کنو مانی دا نظر کے منخت کے دا شیطان دے مانے دا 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 حلت دا حرمت اختیار شیطان لما ورکوی لا تتبیو خطوات شیطان دا شیطان دا قدمونو تابیداری مکوی دا شیطان دا اعمالو تابیداری مکوی عبداللہ ابن عباس مانا کئی خطوات شیطان مانا اعمال شیطان دا شیطان دا اعمالو تابیداری مکوی انہو یقنن دا شیطان لکم استاسو لپارا عدو دشمن دی مبین خکارا خکار دشمن دی دا دی عداوت علامے صدا اغدادا چی انما یعمرکم بسوحی والفخشا انما یقنن یعمرکم دا حکم کی تاسو تاپ وسوسی سرا بسوحی دا گناہ والفخشای دا بے حیائے دا حکم پا وسوسا بانے کئی او شیطان دا انسان سرشتا حدیث کرازی یجری من الانسان مجردم دا انسان پرگ رکھے چلی او دست پر ځان له شیطان دی ولهان نومې دی مونږ پر ځان له شیطان دی خنزب نومې دی هر وخت شیطان خناس بیل شیطان دی دارازی او وسوسه یې چي سو او فحشا د دې دوانو کارونو حکم شیطان کې سو ست ویلې کېږي فحشا ست وي سو د دې تعلق د اقوال سره دی علما ویل دي او فحشا د دې تعلق د افعال سره نو سو معنا اقوال سیئه بیکاره بیکاره خبرې شرک کول پخلوانی شرکی الفاظ ویل دروغ ویل کنزلی کول غیبت کول الزام لگول دا ټول سو دے دا اقوال سیئ دی او فحشا افعال سیئا لکا کم کارون سڑے وران ران کی لکا غلا کول دا غشانتی دوکے کول لچا سرا ملاوٹ کول دا غصب کول دا ټول سیدون دا بخشا کی رزی دین علاوہ یو بل قول ہم پک علماء پڑھ دے چھ سو دا سو تعلق دے دا چی شریعت آغی تا گناہ ہوئی سو آغا گناہ دا ہوئی چی شریعت ورطا گناہ ہوئی او پحشا آغی گناہ دا ہوئی چی شریعت خورتا ہوئی خو عقل ورطا ہم سوئی عقل ہم جدا کر بردے لیکن دا دروغ چلی دروغ نو شریعت ہم و تحرام ہوئی خو انسان عقل ہم دا دروغ نخو خی یا دوکش ولا نو دوکش خو شریعت ہم حرام کردے دا خو عقل ہم نخو خی بے حی زنا کا ولا عقل ہم بد گڑی او شریعت ہم بد گڑی نسو تعلق ہو دا دا شریعت سره دی شریعت ته انکار وکړي د دې نه ما انکره شرع او فحشا ما انکره العقل
دا فرق هم شوی دی بعض علماء بل فرق کړی سو صغائر او توي فحشا کبائر او توي خپل تعریف هم دغه دی چې سو شریعت انکار کوي فحشا عقل انکار کوي انما یامرکم بالسوء یقینا حکم کی تاسو ته اوسو سی باندې بالسوء د سوء د ګنا والفحشاء یو د به حیاي وان تقولوا بل دا حکم در تک یان تقولوا چی وای الله ای بل باندې ما د سی خبر نه تعالی مون چې تاسو بنه پویږي تاسو بنه پویږي د خپل مقدس خبر یو باسي چې تاسو د هغه په حقیقت نه پویږي شرکی کلمات په خپل نه وباسي او تاسو به پته نه یی دا وَإِذَا قِيلَ لَهُمُ اتَّبِعُوا مَا أَنزَلَ اللَّهُ قَالُوا بَلْ نَتَّبِعُ مَا أَلْفَيْنَا عَلَيْهِ آبَاءَنَا رَبَّ بَيَان کا مخوی دا شیطان اعمال ممنی دا چا اعمال ممنی امر دے پہ اتباع دے کتاب بانی دا اللہ دے کتاب خبرو منی موافق بالکتاب وَإِذَا قِيلَ لَهُمْ کلچو ویلی شدویتا اتبعو ما انزل اللہ اتبعو تابداریو کی ما دا غصب دا غیچا انزل اللہ چا اللہ نازل کرے دے دا غصو ایو کی چا اللہ نازل کرے دے نما انزل اللہ سے دے قرآن و سنت دی سنتم دا اللہ دا طرف ندی ما انتقان الہوا قالو بیوئی بل نتبعو بلکہ منتا بیداری کو ما دا غیچا الفین علی آبانا چی مندلی دی منگ باقی مانی پلاران پل آبانا دا آبانا ہو یخپل کاران مرادی آبا و اجداد دویم نمبر دا آبا مانا دا علماء انا دا مانا ہم کڑی دا چی منگ باقی مانی خپل علماء مندلی دی دا خپل علماء و دا خپل آبا و اجداد خبر من منگا نو دا اللہ دا کتاب پا مقابلہ کی دا خپل عالم او دا خپل آبا و اجداد منل دی دا شرک ویلے کی گزا کمک کی ذکر دا شرک دی دیزے کے علماء دا تقلید مسئلہ بیان کری دا علمی بحث تیزے تفصیل کی نظم و دا آیت پا تشریح کی مختصر وضاحت تقلید دا تقلید خپل مانا دا قل دا یقلد تقلید چالا پا غاڑا کی امیل ورا چھو چالا پا غاڑا کی پٹھئی ورا چھو دا غیتا پا لغت کی تقلید قل دا یقلد تقلید قلادہ ورا چھول چالا او پا اسطلاح کی دا تقلید مانا دا قبول قول الغیر من غیر حجتن بغیر د دلیل نه د چا خبره تسلیم اول منل د تمن تقلید وای د تقلید دی شریعت کې تقلید څه حکم دی نو علامه ابن قیم رحم الله چار تقلید کم تفصیل کړی دی دا تفصیل مولانا گوهر رحمان رحم الله کړی دی چې کوم نه کو مطلقا چې بس لکه بعضی ملګری دا و چې بس مقلدین ټول مشرکان دي څوک چې تقلید کوي دا شرک کوي دا خبره خطا ده مطلق تقلید ته شرک نه دی ویل پکار شاول اللہ رحمہ اللہ پاغ زمانہ کی پکم زمانہ کی تیر شوے دے 1703 دے پاغ زمانہ کی ویلیو جرا وز دا خلق و حمدون پس شوی دی یعنی دنن سو سو اکال سو زر اکال مخ کی اگر ویلیو چی دے وقت کی وز اگر شان علم ام نشتا اگر شان حمدون ام دا چانشتا لہذا من دا پردالا مجری چی من بدا خپلو سلپو دو او دا علماء فقوار من اعتماد دو د شاول اللہ پشانی سڑے چا دمر لوی مجدد تیر شوے دے اگر تقلید ضرورت محسوسی علامہ ابن قیم رحمہ اللہ محسوسی لہذا دا سے مطلقاً بتقلید شرک من نوائیو جارا بس ہر مخلد دا مشرک دے او تقلید شرک دے او بس صرف قرآن حدیث بمانی بل بیس نمانی دے اس عالم من نمانی نا دا سمر مسالک چی من وائیو چی دا سلور مسلکون مشہور دی یو دی امام ابو حنیفہ رحمۃ اللہ علیہ دی امام مالک دی امام شافعی دی امام احمد ابن حنبل دا دخل امت دا دخل زمانی لوی علماء دی دا قران او سنت تشریح کړي دا سمره چی فقہی اقوال دی دا احادیث پرانا کی کړي دی لہذا یو سره دی امام ابو حنیفہ دا مالک شافعی یا دا احمد د دی په یو قول په یو پیر باندې اعتماد کړي دا دلیل کی زکه نه غواړي چا وي خپل د دلیل مسله ثابته کړي دا لہذا تقلید ته مطلق شرک نه وایو تقلید جائز دی بس او دوی نمبر دا چې مطلقا د سیمو وایي چې تقلید واجب دی پتا باندې بيږي بس امي بم کوي ملا بم کوي دا خبره خطا ده چې هر څوک تقلید کوي او چې کوم سره غیر مقلد دی هغه ته بد نظر باندې ګورو دا پر مبدا او بن ثابت ده دا بن ثابت ده طریقه علماء دا په دلیل دا چې کله پچا کی صلاحیت دی مولانا مودودی رحم الله پر رسائل کې دا مسله چړلې ده چې یو سړی کې استعداد شته په عربیت باندې پوهیږي په قران باندې پوهیږي په حدیث باندې پوهیږي الله ولا مطلوبه معیار علم ورکړی دی د باندې بیا تقلید نشته دا به دا به دلیل ته ځان رسي ځکه په خپل بک استعداد موجود دی نو بیا په قران سنت دی په کار دا نو په نو بردا چې کم عوام خلک دی لکه عام خلک دی خو د قران سنت د علم نه دی خبر او یاد سي علما لکا چاوي په دلیل باندې تمرا نه پويږي يا د قران او سنت جوړ علم سره نشته دي خدا کا بیا د سلف په اقوال او په افعال باندې اعتماد کی تقلید کیدای وي جائز دي خدا خبره چې کوم د تقلید شخصي ویلې کیږي
چې د یو کس تقلید کې نو کاغه ټیک ویلې دی او کبه دی ویلې دی ته نو زما لپاره هم دا خبره کافی ده د طبيع علماء شک کوي د نظام ساتل پکار دي بزن کې حق پرستی پکار ده دا تنظیمی او دا مسلکی تعصبات دا پرې خودل پکار دي بسړې د حق جستجو کی د حق جستجو چې حق پسه کې دی نو دا کده هر چا سره بیا غسل پکار دي د وجر امام بونی فرهم الله په خپل باندې و چې حرام دي په هغه چا باندې چه من لم يعرف دليلي ويفتي بقولي فاغا چابني حرام دي چه زما دليل ورته نه معلومه زما په قول باندې فتور کي ورته امام بني فرحه رحمت الله عليه دي چه دا زما په قول باندې فتور کي خو زما دليل ورته نه معلوم زما دليل يول معلوم دي دليل به څوک معلومه چې بچا کې استعدادي اوس په عوامو کې استعداد خو نشته لهذا عوام ته تقليد کې دا ولا جائز ده ودا خبره باز علما دومره سختي کوي چې نه عوام به ګوري دا به موجه ما ته دليل وخایي نه عوام په دليل پويږي نه دا څومره ګران علوم دي خاطر د اصول حدیث تا او د اصول تفسیر دا چې دا حدیث ضعیف دی او دا حدیث مجدا دا مشهور دی او دا متواتر دی او دا منکر دی او دا شاز دی د اصطلاحات مونږ درې لس کالا تدریسو په اصطلاحات مونږ یاد نکړل د اصطلاحات مونږ په عوام باندې هم لازم کو بیا کو عوام باندې نه بلر به یو کار نه کی دنیا نظام معطل شي لہذا د قران نه معلومه دا چې الله فرمایي مسلمانانو اطیعوا الله واطیعوا الرسول واولي الامر منکم دا الله منی دا الله رسول منی او دا اولي الامر منی کوم چې د امر خاوندان دي علما فقها دي او مهنت کړي دونه غو منا او دا خبره د علما کوي چې ستا په یو فقيه باندې اعتماد دي او دا ما تقلید تکي او دا د اغي قول نه بل قول خو مناسب کار شو د دلیل په بنیاد باندې بالکل د دلیل په بنیاد باندې پرېښودل جائز دي ابن همام حنفی رحمه الله وی د اتباع الهوا پرید پر مینه کې یو تپ خپل باندې حنفی کړه درې طلاق مسله راغله به دې دې ما پیام قربانی زمونږ دا وطن د حنا په دی نو حنفی مسلک مون فالو کو وکړه چې د درې طلاق مسله راشي نو بیا وېر درې طلاق په دې اهل دې سو مسلک کې نشته د زده باندې نو منما د اتباع الهوا د بیا او د دلیل په بنیاد باندې د مخکې نه حدیث یې بالکل ټیک ټاک خبره ده یاده چې د حنا په مذهب دا چې په وینه باندې او دسمه ماتيږي وینه باندې او دسمه ماتيږي او ولډي چې کله پټه خپل باندې او دسمه ماتيږي ان کله تا پټه خپل باندې ولډي وکړلې یا وینه وته ته د شافعي مذهب کې خدا سم جایز دي نن په دې باندې عمل کوه دا خبره خطا ده یاده په جرابو د مسړو قائل نه سړې حنه پټه خانه په دې جرابې مسړو منی نه او چې کله بیا دې سې تلاش یا ته جرابې سلګرانی وې زاده شافعي مذهب کې خصم جایز دي د اتباع الهوا دا ابن همام حنفی رحم الله وجد کفر عمل له بیا زکه دا اتباع الهوا دا د دلیل په بنیاد باندې اتباع کول جایز دي دلته چې کوم د اتباع خبره ده چ الله وی تاسو د قران اتباع وکي دوی ما الفین علی ابانا دوی قران سنت مستقل پرې خوځلې دي مستقل او کوم چې دا مسالک اربعه دي نو دا چې تم قران حدیث پرې کړی نه بلکې دا قران او سنت تشریحات چې کوم په قهو کړی باغې باندې اعتماد کړي مزید تفصیل لپاره سو اردو جواب باندې کوي دا مولانا کتاب دی اجتهاد اور تقلید اور امام ابو حنیفہ کے فقہ اصول کھلے کتاب دے زل پیدا کی او اپ کے دے دی او علماء تقریبا سره 25 د سلف اقوال به کی پیش کړی دي چې کوم تقلید جائز دی او کوم ناجائز دی په دې باب کې د دوه جانبې د نړۍ تشدد شوی دی کوم چې مقلدین حضرات دي او بغیر مقلدین باندې کتابونه لیکلي دي او شرک او کفر دې رسولي دي او غیر مقلدین په دې مقلدین باندې لیکلي دي نو هغه خو خبر ډېر اغه مسلکی تعصب دی نو په دیو ژبانی اغه سړی چې یو طرف ګوري بل برته بیا مرتد او کافر ښکاری دا د مولانا صاحب کتاب دی د انصاف کتاب دی دا قتل پکار دی امام ابو حنیفه کې فقه اصول او اجتهاد او تقلید نو ایدا قیل لهم کله چې ویل شي دوی دا اتبعوا ما انزل الله دا بي دریو کې ما دا غس انزل الله بل نتبعوا ما الفینا له ابانا نمنو من قران او سنت بل نتبعوا بل کې من تابیداری کوما دا غس الفینا له ابانا چې مونږ لري موږ پاره باندې بلاران بل یا بل علماء امام راغب معنا کړل علماء انا او لو کان اباهم لا يعقلون شيئا او لو کان اگر کوي وی بلا اباهم بلاران دي علماء دي لا يعقلون شيئا دي پیسې نه کویدل یا پیسې نه کویږي ولا ته دونه پس مل روان دي د دې سنا دا مسله ثابتول چې تقلید شرک او کفر دي دا ځکه غلطه ده چې الله فرمایي جدید اغه علماء او د اغه لارانو اتباع کول چې لا یاقلون شیئا نو په سنن کویږي نو امام ابو حنیفه رحم الله او تابعی دی ابو سلور صحابه کرام لیدلی دي او سلور صحابه کرام لیدلی دي امام مالک رحم الله شافعی احمد دلولی بزرگان د دین امامان دي ته همنګ کمقل الیاذ بالله نشو ویل دا خو عقل خلکو لا یاقلون شیئا په سنن کویدل ولا یهتدون بسم الله الرحمن الرحیم